غواړم چې دې ځای د ځان محتاج وګڼو اجي صاحب، او ځان د کمزورې وګڼو چې ځکه ما کې ډېر کمی دی، دا کمی پوره کول غواړي، ما ته ډېر حاجت دی، دا حاجت پوره کول غواړي. زما هر چا سره تعلق ټیک دی، لیکن رب سره مې تعلق ټیک نه دی. دا د رب تعلق به په اعلیٰ درجه کې، دا خاتم الانبیا سره تعلق به په اعلیٰ درجه کې څنګه جوړیږي چې دا سوچ او دا فکر او داسې مجالس کینو، بیا به پیدم کیږي، بیا به د راتللو اجر او ثواب وي. او که نه، اسې یو ذوق شوک او خوند او لذت دپاره راغلو، او لږ سات دپاره مزه غستو دپاره راغلو، او پروګرام د دعاو شو ختم شو، تاسو زم نه بیا به د دې مجالسو محافلو د دې اجتماعاتو هیڅ فایده نه. داسې مجالسو کې چې کینو د خپل ځان د بدلېدو، د خپل اخلاق، معاملات، عقائد او خپل جذبات، د دنیا د ډیروالي جذبات نه، او په دنیا کې د وړاندې کېدو جذبات نه، زما اوستا جذبه دای ما او تا په آخرت کې دینی اعمالو کې مونږ وړاندې شو. دغه وجه نه چند گزارشات ستاسو مخې ته کې خودل، چونکه ختم القرآن دی، ماشومانو ختم کړي، زم راغلم، تاسو راغلي، ما تم دعوت ملو دی، تاسو تم دعوت ملو دی، مام عزیر کړي، تاسو هم عزیر کړي. سو ماشومانو ختم دی، ختم د سو کسانو دی، لسو ماشومانو ختم دی. دی ماشومانو چې دا قرآن ختم کړو، دې ختم لزه ولی راغلم، زه ځاننم تپوس کوم، بیا تاسو نه تپوس کو تاسو ولی راغلی، بیا داسې ویلی شم ما ازری ولی وکړه، تاسو دا ازری ولی وکړه، دا محفل ولی جوړ شو، دا د ختم القرآن دا محفل ولی جوړیږي، دا علما ولی راضی، دا مشایخ ولی راضی، دا ثناخوانان مصطفی، دا نعتخوانان ولی راضی، دا قاری صاحب ولی راضی، دا اجتماع ولی راضی. توجه، کوم ماشومانو لسو ماشومانو چې نن قرآن ختم کړ، دوی چې کله تخت قاعده شروع کوله، تختی نمبر ایک، دوی چې کله پړومبی ځل رال، نه نظر راغلی نه تاسو راغلی وی، دوی چې تختی نمبر ایک وی نه زوما نه تاسو وی، دوی چې تختی نمبر دو شروع کړه نه زوما نه تاسو وی، دوی چې قاعده ختمه کړه زم نوم راغلی تاسو نه وی راغلی، دوی چې الحمد شریف شروع کړه زم نوما تاسو نه وی، دوی چې سورت بقره شروع کړه زم نوما تاسو نه وی، سورت بقره چې ختمه کړه هغه ختم په موقع زم نوما تاسو نه وی، سورت آل عمران شروع کړه زم نوما تاسو نه وی، سورت نساء شروع کړه زم نوما تاسو نه وی. نن آخری دریو سورتونو ختم دی، دی آخر تا قرآن ختم که قاری صاحب خوزان لبا دورتا دری سورتونو ویلیو، زدی ولی را وستم، دا مجمع دی ولی را جمع کلا، دا کاکا ماما داجی صاحب، دا دی ماشومانو دا مشران خپلوان محلی والا دی ولی را جمع کلا، دا مجلس دی ولی جوڑ که، دا محفل دی ولی جوڑ که، دا دی دریو سورتونو دا ختم دا پارا زولی را غلما تو ولی را غلی. ماشومانو چه دا نور پینزل لسم سپارا سنگا ویلی وا، شلم سپارا سنگا ویلی وا، دی رشتم سپارا سنگا ویلی وا، وشتما سپارا ویلی وا، دا دری صورتونه مې ختم کړی، دې مجلس ته محفل ته ضرورت نو. بیا ویل شم دا مجلس ولی جوړ شو، زمنګ فقه حنفی یو مسله ذکر کړی دا، فقه حنفی یو قاعده ذکر کړی دا، چې ته ما زیګر جمعه ترالی او سلور وړه رکاتونه شوی، توجه، سلور وړه رکاتونه امام سیب وکړ، خطیب امام مسجد مولانا اسرار سیب سلور وړه رکاتونه وکړ، ته په لومړي رکات کې نه وي، په دویم رکات کې نه وي، په دریم رکات کې نه وي، په سلورم رکات کې نه وي، خو ته زر لاړې امام قاعده کې دی، امام التحیات کې دی، تا زر زر چاردام وکړ، تا وضو کړ، تا اودس وکړ، اودس نه بعد راغلې، لومړي رکات کې نه وي، دویم رکات کې نه وي، دریم رکات کې نه وي، سلورم رکات کې نه وي، امام سره قاعده کې شریک شوي، امام سره سلام نه مخ کې التحیات کې شریک شوي. څوک چې امام سره په قاعده کې التحیات کې شریک شي، اگر چې سلور رکاتونه ته شوي، الله د جمع اجر او ثواب ورته نصیب کوي. دې ختم کې چې څوک نن میلو شو، چا چې په دې دریو سورتونو کې شرکت وکړ، بے شکه پنځه لسم سپاره کې تاسو نه وي، شلم سپاره کې تاسو نه وي، څنګه چې سلور رکات مونځ کې سلور وړ رکاتونه شوي دي، او ته په قاعده اخیره کې ته په تحیات کې امام سره شریک شوي، تا ته جمع ثواب ملاویږي. نن چې دې دری سورتونو په ختم کې دې ماشومانو سره چا شرکت وکړ، پوره د دیر سپارو د ختم اجر او ثواب ورته ملاویږي. دا علماء سره زما استاد ثواب غم دی، دی قاری صاحب حافظ صاحب سره زما استاد اجر غم دی، دا ثواب دا ختم خو بده یم کړیو، خو چې څنګ امام سره قاعده کې څوک شریک شي، د جمع ثواب ملاوی کنه ملاویږي، وای ملاوی کنه ملاویږي. نه دې زکم چې تاخیری صورتونه کې راغلي، کله ختم بخاری، کله ختم القرآنی، کله تفسیر ختم القرآنی، کله د مشکات المصابی ختمی، دا ختمونو کې شرکت دې د پاره چې په خاتمه کې تاته مکی چا شرکت وک، هغه ته الله پوره د دیر سپارو ختم نصیب کړي. لسو ماشومانو قرآن ختم کستا ذهن کې بدای چې دې ماشومانو د الحمد نوالی و الناس پوری قرآن
یو زلی وی اجی سیب یو زلی ندی ویلی قاری سیب ورطے وائے بچی الحمد دی ماشوم بیاوی الحمد قاری سیب بیاوی الحمد دا الحمدللہ رب العالمین دا یو یاتی دی ماشوم تو خود دا ماشوم ال تا پٹی پائے باندی خپل رحیل باندی سپارہ کولا اکڑا الحمدللہ رب العالمین بیاوی الحمدللہ رب العالمین قاری سیب بل آیات خو دا آیات دا ماشوم لس لس پیری وی دا ماشوم دا یو آیات کریمہ شل شل پیری وی دا یو آیات کریمہ پنزوس پیری وی الدا الفاظ دشی الدا جملہ ذکر شی الدا آیات دشی نہ دامو آیا چدی دا الحمد نو ناس پوری یو زل ختم کڑی دا یو یو آیات شل پیری او سل پیری ویلی دا یو ختم ندی دا پزرگون پیری دی ماشومانو لسو ماشومانو دا قرآن ختم کڑی دی دا پزرگون پیری دا قرآن دا ختم کی شریکی او لوی دولت قرآن دی دنیا کی خلق تووایا خان تووایا ملک تووایا نواب تووایا صدر مملکت وزیر اعظم وزیر اعلی تووایا مالکانانو تووایا خانانو تووایا احدو منصبون والا تووایا دیگرو والا تووایا پلازو والا تووایا مارکیٹون والا تووایا کالونے والا تووایا پکل کائنات کے لوی دولت دولت دا قرآن دی لوی دولت وائی لوی دولت او دا تربیت منبع دا تربیت سر چشمہ قرآن دی امام راغب اصفہانی یو کتاب لکلی المفردات المفردات عربی کیم دی اردو کیم دی تقریباً ہر عالم سرا لائبریری کی موجود دی زان سر نوٹ کا زان لواخلا المفردات کی امام راغب الف با تا سا جیم مفردات کی جدا جدا حرفی معصوم چکلا نورانی قاعده وی حق القران قاعده وی د تاثیر القران قاری عمر علی سیب د مدرسې قاعده وی حق القران وی اظهار القران قاعده وی د قاری عبدالغفور سیب قاعده کلا شروع کی یا اظہار القرآن قاعدہ ہوئی نہ پا قاعدہ کے پہلا تختے کم ہے اور تختی نمبر ایک المفردات وائے تختی نمبر ایک المفردات تختی نمبر ایک ستاسو دا پارا ما جدا خبری خیدی دا پارا جدا دی اس تاسو جواب را کے تختی نمبر ایک وائے تختی نمبر ایک دا دیئے واس کستاسو نتیس شباب کار خرابی تختی نمبر ایک المفردات مفردات ورطا زکوی چھے جدا جدا ہر پدیس دکی پہلا علب بس دکی باز دکی تاز دکی ساز دکی جیم دکی مفردات امام راغب کتاب لکری دا کتاب نمی دی المفردات او بیا پا مفرداتو کی دا ار یو حرب تحقیق کری دی علب کی معنی ذکر کری دا تحقیق با کی تحقیق دی تا سا جن کی تحقیق دی قاب کی امام راغب یو ناشنا مسئلہ ذکر کری دا ستا سمخی تکی خودل غارم ستا ہو توجہ غارم توجہ شتا امام راغب قاب کی لکری قاب بیا قاب کی قتل ہم مانی الفاظ دو کی بے ذکر کری قتل اولاد بیا امام راغب وی قاب کی شرع قتل تدا اور قتل کے قتل اولاد اور قتل اولاد پا دو قسم دی قتل اولاد وائے قتل اولاد قتل اولاد پا دو قسم دی اجی سیب یو قتل اولاد پا زمان جاہلیت کیو یو قتل اولاد زمان جاہلیت کیو نور چی با پیدا شوا زندہ درگور کیا جاتا جن دے بے لوریانی دفن کی دی جن دے بے خخولی قرآن اشارہ کری بی ای زمبن قتلت اسو مگر تاسو کہا جو مریل دے اللہ بار بار منبوزی تاسو آئے آمین تاسو چلار شہد گڑے ٹاور سر چودری کی حرم شریف کی او خانہ کعبی تا مخ کی قبلی تا مخ کی نستا دی خیطر اب تا غٹا کبری دا اگر کبری سر اگر پول سر لان دی ادیرہ دا قبرستان دی مقبرہ دا چسور توائی دا مقبرہ جسے اگر مقبرہ دا پا دیکھی وڑی وڑی معشومان جوندے خخی کردی دی دا حج عمری والا چیو بل نورک شی پا موبیل یو بل توی ہوئی کمزے والاڑی ہوئی اگر دا معشومانو ادیری سر والاڑی ادھا معشومانو مقبری سر والاڑیم دا چے پیدا شوی زندہ جوندے خخی کردی زما رب قرآن کی تذکرہ اکڑا بی ای زمبن قتلت دا پا کم جرم پا کم گناہ بانی دا وڑی وڑی معشومانی جوندے خخشوی دیسے ناپرمانی کڑی وا گناہ کڑی وا پیدا ہوتے ہی زندہ زبیاوی لشم بی ای زمبن قتلت حسن جان شہید رحمت العلی ٹکڑے ٹکڑے شو زوائم بی ای زمبن قتلت
پکم جرم باندھی شیخ حسن جان شہید رحمت اللہ علیہ ٹکڑے ٹکڑے شم سمرو شہید رحمت اللہ علیہ زویل شم بے ای زنب قتل استاد العلماء استاد المجاہدین مولانا سمیع الحق شہید رحمت اللہ علیہ 82 سال پا عمر کی ذبح شم ٹکڑے ٹکڑے شم زویل شم بے ای زنب قتل شیخ نصیب خان شہید رحمت اللہ علیہ ٹکڑے ٹکڑے شم زویل شم بے ای زنب قتل سجورے میں زمانے جاہلیت کی چلوریاں بخپلو پلارانو جوندے خخولی سو گناہی کڑی وا سو جرمی کڑی وا یو قتل اولاد پا زمان جاہلیت کیو یو قتل اولاد دا یو قسم شو دویم قسم تو وقت کی دا امام راغب ہوئی دویم قسم قتل اولاد دا دی چکم خلکو اولاد بچی دا قرآن نا محروم اکڑو دا حدیث نے محروم کر دینی تربیت نے محروم کر دینی تعلیم نے محروم کر مرکز نے محروم کر خانقاہ نے محروم کر مسجد نے محروم کر مدرسے نے محروم کر دینی مجلس نے محروم کر دینی محفل نے محروم کر چاچی اولاد بچی دا قرآن نہ محروم کر دنیا حیث دواجی دنیا لالش دواجی دنیا محبت دواجی چیچا اولاد بچی دا قرآن نہ محروم کر امام راغب ہوئی دام قتل اولاد کے داخل دی دا قتل اولاد دی چاچی بچی دا قرآن دا تعلیم نہ محروم کر دا والدین قاتلان دی دا جسم نہ دا اولاد دا بچو دا روح قاتلان دی قتل اولاد دا بچی دا دنیا دو درسلور پیسو دا وجی او بیا دیتا تو گوری ولی که بچی می مولاشی سب خوری صرف دا دیر دا وجی تا بچی دا قرآن نا محروم که دا حدیث نا دی محروم که دا مدرسی نا دی زکا محروم که چه دا لوگی مل نشی زدرتیم بچی دی مولاکا تب یا ما تاوی که بچی می مولاشی سب خوری یو خبر عوام که دادا وی که مولاشی سب خوری او بیا چه دا عوام خپل میس که میٹنگ کئی نو پا میٹنگ که وی مولیانو خوراکو نو کرو نو خوستا خو خپل پا خبرو که تازاد دی کلا وی چه مولاشی سب خوری او چه دا خوراک خبر راشی وی مولیانو خوراکو نو کرن پا یو خبر تینگو درگا چه مولیانو خوراکو نو کرن مولیان شا چه تاسم خوراکو نو که خو تاسم مولیان شا تب هم خوراکو که دیو جن رزق مسئلہ دا پا اللہ دا تا کپیل نئی وکیل نئی تا کارساز نئی وہو یتولا الصالحین دا صالحین و کارساز اللہ تعالی دی دا نیکان و کارساز بلند واسی دا نیکان و کارساز قرآن اجیسے بھی یہ واقع ذکر کری دا اگورا پکان للغلامین یتیمین موسیٰ علیہ السلام اگا دیوال کو گروی غرزو بیائی نیخ کو موسیٰ علیہ السلام اگا بل مرگر حضر علیہ السلام پیغمبر تا ہوئی مونگتا دا روٹے ٹیم راغی دینم روٹے گوختا پا او باو دا روٹے نے انکارو کم او بیا دی ورلا دیوال رو غرزو سیتا دی کو اجرت دیم تیوان غستو بیا حضرت حضر علیہ السلام دا اگا دریوالو خبری وضاحت کرتا سو واقع ہو ری دری بیا حضر علیہ السلام موسیٰ علیہ السلام تا ہوئی اس وقت کی دا و ام الجدار ہر چی اگا دیوال دی پکانا لیل غلامین یتیمین دا دا یتیمانو دی خورا جی سے دو پیغمبرانو دیوال نیخ کر چا دیوال نیخ کر چا دیوال نیخ کر